کاره بیریانی سلطان او دهغه ورور گجر دوی د چای والا دکان وو. د دوی چای ډیری مزیدار وی. هر یو کس په دوی نه چای سکلی. سلطان ستا چای وکی سره ډیری مزیدار دی، ځکه خو هر کس کی کنه. بلکل دغه خبره خو دی، زمون چای دپاره هغه بل کلي نه هم خلک راځي. سلطان تاسو خو هسې نه هم چای خرڅوی، داسې وکې ورسره بریانی هم پخوی، داسې به ستاسو ګټه ډبل شي. وا کمالو، دا خو دې ډېره ښه مشوره راکړه سلطانه، ته څه وایې د کمالو خبرې کې؟ کجره زما خو خوښه دی سبا نه بریانی هم شروع کړو، خو بیګاني به ورته صفا چې چکره واخلو چې سبا نه ډایرکټ بریانی پخا کړو. ٹھیک دی وروره، زه ځم خو څومره چرګوټي راوړم چې ورکې بریانی پخا کړو. لس چرګوټي بس دي، که زیاته بریانی ووتله نو نوره به ورسره ګورو، خو اوس فلحال لس چرګوټي راوړه. گجر اغنا روان شي، بیا د چرګوټۍ دکان ته ورشي. عمران شاه، ماته لس چرګوټي راکه کوم چې دې تازه حلال کړي وي. دا څه خوشحاله کې چرګوټي وړې، که صدقه مدقه کوي؟ عمران شاه، صدقه مدقه نه کوو، مونږ نن علي چای سره بریانی هم پخو. ها نو دا خبره ده ډېر زبردست، ستاسو چای دومره مزیدار وي نو بریانی هم به څومره مزیدار وي. زه به ضرور ستاسو بریانی ته درځم. ضرور راشه که خدای پاک ورکی کامیابی را کی چې خلکو ته دین خوسی زونه ورسو. بیا گجر غوخه واخلی اهنا روان شي. په سبا سلطان بریانی هم دکان کی ولګوي. د سلطان بریانی ټوله ډیره شوق سر اوخري. سلطان وا، ستا بریانی خو چای نه هم ډیره زیاته مزیداره دی. نن علي بزه صرف ستا والی بریانی خورم. ولی نه خانه، خامخا راشه، هر کلی ده در تا. د سلطان بریانی ډیره مشهوره شوه. دی د وجه سلطان سره به بریانی ډیره په وخت ختمېده. گجره، بریانی خو نن ډیره زر ختمه شوله، لاړ شه هغه دکان نه لس چرګوټي راوړه چې بریانی تیاره کړو. گجر پورن د عمران شاه دکان ته ورشي. عمران شاه، لس چرګوټي مې پکار دي، خو چې څومره جلتی کا ویشي وکا. گنجانه چرګوټي خو ما درته جلتی سره تیار کوم، خو قیمت یې اوس زر روپۍ دی. څه زر روپۍ؟ څنګه اول خو پنځه سوه روپۍ وي، ته چې ما نه زر روپۍ خالي، داسې خو به ماته ګټې پسې تاوان کېږي. ما ته خپله څه کم زر روپۍ راغلی دي، ته داسې وکړه د بریانی ریټ جاکه، خلکو ته ووایه چې چرګوټي قیمت شولو. دا خبره خو دې ښه وکړه، ته داسې وکړه، ما ته پنځه چرګوټي راکه بس. گجر چرګوټي واخلي اهنا روان شي. بیا چې کله دکان ته راشي نو هر څه سلطان ته ووایي. ها نو داسې خبره دی، اول خو مې پلیټ دوه سوه روپۍ ورکولو، اوس پې قیمت زیات کو پنځه سوه روپۍ. بوډ ولګوه چې خلکو ته پته ولګېږي. بیا سلطان بوډ ولګوي. بوډ لګولې نه بعد چا چې بوډ ولیدو هغه به بریانی نه خوړله. سلطانه دا څه کوې؟ زه ستا بریانی دپاره راغلم او تا د دې قیمت دوه سوه نه پنځه سوه روپۍ ته کړی دی، دا څه انصاف دی؟ خانه څو وکړو، موږ ته خپله یو چرګوټۍ په زر روپۍ میلاویږي، ځکه مې ریټ اوچت کړلو. زه خو د دې اخیستو وس نه لرم، زه ځم چرته بل څه خورم. داسې به د سلطان دکان نه هر یو کس وفستلو. سلطان او گجر دکان کې په دې تمه وو چې څوک په بریانی وخوري، خو چا نه اخیستله. دې له امله هغه بریانی خرابه شي. اوفا، دا څنګه بوی وکړلو؟ نه مې په ګیډه وخړله او نه مې خرڅه کړله، خو صرف خرابه شوه. دا خبرې پرېږده، راځه چېرته دغه تله کړو، داسې نه وي چې خلک چای نه منی شي. نوره ګټه خو هسې نه هم ختمه شوله. بیا دواړه بریانی واخلي اهنا روان شي. بریانی د سمندر غاړې ته یوسي. هلته کې تله کې تلولې سره هلته کې کرهان راشي. وی زمونگا بریانی دا کارغانو خوراک شواله، ارمان دا خو حلال وی چی وست می دا غویشتی و او خردلی می و.
وا گجر وا تاخ زما زهن تا ائیڈیا را وستلا دسی کو د کرهانو بریانی جوړو نیمه د چرګوټی غوخه او نیمه د کرهانو غوخه چو او بریانی ریټ په ورته کم کو سلطان کا سو خبر شینو دشتا کرنا به اخلاص کی باز مونږ د چای هم کافی دی نا چاته بو پته څنګه لګیږي چې زه او ته چاته نه وایو رضا د کرهان په ست طریقه بنی اونی سو چیزو په سبا دکان کې د کرهانو بریانی پخا کی او بوړ هم بدل کی مخکینه ریټ ولګوي بیا لک سات باد خان راشي وا سلطان تا خو بیا مخکینه ریټ ولګوالو څنګه تا ته توان نه دی ورکی خانا دغه چرګوټی مې ډېر وریا شه نه راوړو هلته کې ډېر اسان میلاو شو ځکه مې د بریانی ریټ هم اسان کړلو خانو بیا خو ما ته یو پلیټ تیار کا چې پته ولګیږي چې نن بیا بریانی وخورم بیا خان بریانی تا کینی هغه ټول پلیټ خالی کی اوف څه زبردست خواندې وکړو نن خو هډوکي هم ډېر تنکي وو داسې چرګوټي راوړه چې هډوکي هم خوړې شي وا دا خو بس زمونږ کوشش دی چې تاسو ته داسې ښایسته او مزیداره بریاني ورسوو یار سلطانه خان ټیک وایي ستا بریاني وکي سره ډېره کو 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 ارې نه زما خولې نه د کرغه اوازونه وځي کو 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 مشربه د ځان نه داسې ماشوم جوړ کړی دی چې د کرهانو اوازونه کوي کو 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 سلطانه دا خو زما خولې نه هم وځي د مونږ باندې د څه وخړو کو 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 مونگا خو چی تاسو باندی دا کرغانو غوخه ندا خوالنی چی تاسو دا کرغانو آوازو نکابی کاو کاو نو دا دی مطلب داده چی تا مونگ باندی دا کرغانو غوخه خوالنی دا کاو کاو مشاره پر ازا زو چی پولیس پر راولو کاو کاو چی دا پا جیل تکو خانا پنیس ملا سرخ پا بیا گرو خو چی وس هسپتال تلاشو کاو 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 بیا دوارا هسپتال تار وان چی کجرا زاد سامان خلو چی دا غزه نخپیس پا که اوکار میکرده ده ما خو تا تا اول ویل چی دا غدا چای دوکان نمیخلاص نکی خو تا زما خبر نمان لحوستی وکتل خلکی نمارا سامان تو لوا چی دا غد دوکان نوزو هل تکی خان او مشرب هسپتال تلار شی کو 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 دکتره مونگ تا علاج و که مونگ خو برباد شولو کو کو علاج بدر تا اوکم و تاسو اول دا کرهانو اوازونه پریگدوه زکر چی دا دا مزاق زینه دا هسپتال دا علاج دا پار را غلی ایت مزاق دا پار نی را غلی کو کو دکتر سخی مونگا مزاق نکو ما او دی دا کرغه بریانی خوالده ده مونگ تا علاج اوکا کو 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 نا تاسو لیوانیوه چی تاسو دا کرغه واخا خوالده کو کو دکتر سخی مونگ تا پتا نو اخو مونگا هوتل کی بریانی و خلاله آغا کی دا کرغه واخا وا اوز پس مونگا علاج بوشی کنا کو کو ستاسو علاج تا ده خو سیرپ یو ستاسو مره به زبری که اوما خو آغا هم چڑی سرا سنگی می خواه خده کو کو دا چه بکواس کمی خانا دا خو علاج نکمی مونگا للبی دا خو نیوانه دا زازو کو کو چرت بزی ما چی در بانی مره کت کلی نوی تر حقیم نپریگدو ما ودرگی کو کو مشرب پتخت کنی خدمگی می کو بیا دوارا احنا پومن دوشی دکتر ورپسی وی به هرچی اوزی نو خانتا مشرف وای خانه دا څنګه ډاکټر و سړی علاج وکي او دې زمونږ مرې کټ کوالي ما ته خو پراني و نه دي نه مشرفه د ډاکټر مونږ سره ګپ لګولو کړ اختیار باندې مرې کټ کوالي زه دې سوچ کیوم اره وا خانه زما مرې نه خو اوس د کرغه اواز نه وځي زه خو ټیک شوالو ما ته زه هم ټیک شوالوم د ډاکټر مونږ زکه ډر کړلو چې مونږ نه د کرغه خبرې پوویر شي زه شکر دی چې خوشوالو د سید واړه خوشي سلطان گجر دکان خالی پاتی شی بیا اغا کلی کی چا د سلطان او گجر تیرا ندلی دلی بس دوستانو که تاسو دغا ویدیو خوخشی وی نو دا در سرا لایک او چینل در سرا سبسکرایب که بلی ویدیو رتلو پری دلوی اللہ پا امان